نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما زمارة الجواد دار الشريف اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد پمونږ او تاسو باندې د الله رب العزت لاک لاک شکر دی چې موږ او تاسو له الله یو زندگی یو ژوند د دې ورځو پورې را نصیب کو الله دې موږ او تاسو له ژوند او زندگی را نصیب کړي چې د رمضان مبارک مهینه روزه عبادتونه الله دې زموږ او تاسو په نصیب کې راولي رمضان مبارک آمد کې دو والده یا یو ورځ یا دو ورځې پس تیر شوی جماعت المبارک په ورځ باندې ما تاسو ته په دې باندې مسله بیان کړې وه ریاست پاکستان میں د تپوی مسئلے کی ویلو خود خوب پیغمبر د محمد صلی اللہ علیہ وسلم احادیث مبارک و بخاری کی پکڑو کتابونو کی ذکر دے او یو احادیث مبارک نه ده د ډیرو صحابه او د ګڼو صحابه او ذکر ده رسول الله صلی الله علیه وسلم دقه شانته د رمضان مبارک مهینه آمد شو او رسول الله صلی الله علیه وسلم عادت مبارک داو چې هغه با د جمعې او په عام ورځو کې په منبر باندې خطاب فرمایل نو یو پیرا چې اولنې پړوي تا د منبر د رسول الله صلی الله علیه وسلم منبر دا درې پړوي وو
وسم دا منبرونه چې کوم جوړلې په سنت او اعمال سره پدرې پړوځي جوړوي. اکثر علما په دوی په پړوي کېدي او په درې په پړوي نه کېدي. وجه پکې دا وی چې په درې په پړوي به رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک کې رستو د ادب او خیال ساتي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم په درې په پړوي مبارک کې رستو تشریف په فرمایل. نو اولنې پړوي باندې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم څنګه اوخت نو آمین وی احادیث مبارک ته. دوی په پړوي باندې چې هم وختون به آمین وی. درې په پړوي باندې چې وختون به آمین وی. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله د بیان نه فارغ شو د عبادتو نه فارغ شو نو صحابه ته تپوس احادیث مبارکه دغه الفاظ دي. یا رسول الله صلی الله علیه وسلم مونږ ژوند کې پهل ځل داسې وګتل پوی نشو چې تاسو په اولنې پړوي باندې وختئ نو آمین وی. په دوی په پړوي تاسو به آمین وی. او دریم چې تاسو تشریف کې خوستون به آمین وی. ویاو اولنې پړوي باندې چې څو ختمانو جبريل علیه السلام بالا رال او وی ہلاک تشی آغا انسان. الفاظ کم دی؟ الفاظ دا دیخوا ہلاک تشی آغا انسان چی پچا باندې رمضان مبارک راشی او دے پا دے رمضان مبارک کی پا اللہ باندې ځان اون بخی. رسول الله صلی الله علیه وسلم پس ویلی دی آغا پی آمین ویلے دے. جبریل علیہ السلام فرمایل چې ہلاک تشی آغا بندہ آغا انسان او رسول الله صلی الله علیه وسلم پی آمین وی آمین. زما ورونو ډېر رمضان مبارک په موږ تاسو تیریږي لګیا دی او را روان دي. الله دې زموږ تاسو په ژوند کې په عمرونو کې برکت واچولې کی. خو ورځ یا دو ورځې بس په موږ تاسو باندې بهترین روزې را روانې دي. ځان په الله باندې وبخو، الله ته وجاړو، د عبادتو پابندي وکړو. دویمه پړوي باندې و چې بیا راته ووایي چې کم څوک ستا نوم ذکر شو درود پې ونه وایي. اب لوی بیان دی. ان الله وملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه وسلموا تسلیما. الله رب العزت په خوږ پیغمبر باندې په خپل بنده او په خپل خوږ پیغمبر ان الله بلا الله ذات د شارک الله چې ګوره زه هر وخت کې درود نزول په د باندې وې نزول رحمت او دومره لوی مقام الله رب العزت هغه بدل ورکي. حدیث مبارک دی چې څوک پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې درود شریف مبارک وای یو پیرا الله رب العزت هغه خپل بنده لس پیرې په خپل رحمت کې شاملې. لوی مقام دی. نو وای څوک جبرئیل علیه السلام وی چې څوک ستا نوم ذکر شو درود په ونه وای نو هغه د هلاک شي. وای ما وی چې امین. دریم نمبر رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې د چا بوډابه والدین وي، بوډاګان کمزوري
والدین له الله لوی مقام ورکړي، ډېر غټ مقام الله رب العزت ورکړي. د چا والدین وي او دیو په د خپل والدینو باندې د خپل ذات د پاره د مغفرت سبب جوړ لکه ځان په و نه بخي وای هلاک دي شي هغه انسان. عزتمندو پنځو شذونو کې الله رب العزت صرف تش په لیدو کې ثواب د بنده د پاره مقرر کړي، ثواب تشه چې ویلي. یو بیت الله شریف جو ته ګوره الله رب العزت له اجرونه درکې په ثوابونو کې شاملې. دویم نمبر ابي زمزم، دریم نمبر قرآن مجید مصحف، سلورم نمبر عالم دین، پنځم نمبر خپل والدین د هغه په مخ کې د لیدو ثواب دی. او بیا یې ویلي دي چې والدینو چې کوم انسان خپل والدینو ته د رحمت په نظر باندې وګوري څومره ثواب ورکړي، دقه ثواب تعین شوی دی. د یو حج مقبول شوی او د عمرې مقبول شوی ثواب الله ورکړي. نو خبره رانه بل طرف ته ځي. نو په مونږ او تاسو باندې الله دې زمونږ او تاسو په نصیب کې او په قسمت کې را نصیب کې چې رمضان المبارک مهینه آمد کېدو والا ده. مونږ او تاسو په دې رمضان المبارک کې ځان په الله باندې وبخو. خو د بخلو طریقې دي څنګه به ځان بخو. په دې کې به روژه نیسو، په دې کې به عبادات کوو، په دې کې به قیام اللیل کوو، په دې کې به د قرآن کریم سره تعلق جوړو. تاسو د مخکې ما ویلو یو 3 جمعې وړاندې چې روژه څه ته وایي. روژه د څه نوم دی؟ صوم، په عربۍ کې ورته صوم وایي. روجه اصل کې دا صوم او دا روجه نوم د صبر دی. ځان په دې نقطه باندې پوهې کوي د صبر. بیره ته په دې صبر باندې خبره کوم. د یو 3 حلال شذونو نه بستا په روجه کې صبر وي. د صبح صادق نه واخلا تر غروب الشمس پوری. خوراک نه بستا صبري، حلال روزي وي، حلال رزق وي، خو ته به ورته نږدې کېږې لا. صبح صادق چې راشي اوبه تا ته موجود دي، خسکې به نه. ستا حق حلال کور والده نکاحوانه هغې ته به نه نږدې کېږي د جماع په شکل باندې، په صورت باندې. داسې نه چې ته ورته وایې چې زه ورته نه نږدې کېږم، خپله کور والده ده، ژوند به ورسره تېری. خو د جماع نه به ځان ساتي چې روژه دې ماته نه شي. د حرامو شذونو نه خو د مسلمان هر وخت کې روژه ده. خو د دې حلالو شذونو نه به ستا روژه د صبح صادق نه والا تر غروب الشمس پورې. په ابتدا د اسلام کې د روژې دا ترتیب وو چې کله به ستا د صبح صادق نه ستا روژه شوه چې رمضان المبارک مهینه به راله
او د شپې به د خوراک وکړو او بیا به وده شوې سترګې به دې ورلې بس تا به روژه شوه بیا د دې ماتېدل به هله کېدل چې نور بستا غروب شمس نور به کم وخت کې پرېوتو نو تا ته به اجازت میلاو شو نور حکم دغه و چې تا به د شپې نه وده کېدی نو د صبح صادق نه پس به ته روژې کېدی خو چې کم سړی اوده به شو بس د به روژه شوه بې دې دوران کې یو دو داسې واقعات وشول الله رب العزت په مونږ او تاسو باندې اسانتیا راوسته یو سړی او صحابي دی بخاری کې احادیث مبارک ته د هغه روژه وه او کور ته چې رالو ماښام نو هغه وخت کې خو ټول خوراک کجوري وي نو بس کورواله ته وی چې دا کجوري واخله او چرته گاونډي کې ورشه بل سره د کجورو مې دا معده وسوځوله دا کجوري نورې نشم خوړلی سبل څه وګوره چې وخورم کورواله د ګاونډیانو کې ګرځېدله چې واپس راله چې ګوري دا اوده دی کورواله پریشانه شي پروردګاره دا څه وشو ا د ورځې ستړی شوی و کار یې کړی و دې دوران کې چې هغه راپاڅېدو بس اوس روژه ده د ورځې کار کولو په دې کې بېهوشه شو چا پې وباړولې چا څه رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک دی راوستو یا رسول الله دا صورت حال دی د شپې داسې کار وشو اوس بېهوشه دی ولګوو تنده وه حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه بل واقعه حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خرم دی او محبوب صحابیم دی نو هغه خپل کورواله ته هغه ته زو د شپې تماسه دوکه کې بس کورواله وک پریشان هغه پریشان چې دا به سو وکړل رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارکت الله یا رسول الله ذکر وش نو الله رب العزت په موږ او تاسو باندې اسانتیا راوستا صحابه ګوره ډېر تکالیف دا واقعات چې شوي دي الله د دې په دماغو کې ورواچولو شل چې په امت اسانتیا راشي الله آیاتونه نازل کړل دویمه سپاره کې چې ستاسو به روژه د صبح صادق نه وي او تر غروب الشمس چې نور ختم شي دقه ټیم به تاسو روژه ماتوئ بیا چې د شپې تاسو خوراک کوئ څښاک کوئ وده کېږئ جما کوئ څه کوئ خو د صبح صادق نه والا تر غروب الشمس پورې به ستاسو روژه نو روژه دا وایي د صبر انسان کی صبر پیدا کول الله رب العزت په دې 12 میاشتو کې تاسو ته مخکې ما ویلو په 12 میاشتو کې الله یو میاشت مقرر کړه
ډیر زیات حکمتونه پکې علماء ذکر کړلي. دا یو حکمت ته ویم. یو میاش الله مقرر کړی دا چې دا بنده یو میاش دارو یو لش میاشت دی خوراکونه وکي سکاکونه وکي. اب ته ان شاء الله پر را روانه جمعه کې وې چې د دې روزې د دې جسم د پاره څومره فواید دي. زه قسم خورم چې موږ تاسو د دې فواید د دې جسم د پاره ډاکټري پکې څومره ده کړه میډیکل چې انسان بچر تم بیا دا ونه و چې ارزه به کوجنه شم دی به روزه نیسي چې په دې بدن د پاره په دې جسم کې د روزې څومره میډیکل او څومره طب دی پکې د الله. نو 11 میاشتې دې خوراکونه او سکاکونه وکړي. نو د دې بنده د پاره یو میاشت الله مقرر کړو چې یو میاشت په حلال رزق تم نه ګوري. خیال بکې صبر بکې ځان به بچکې. نو دا د دې بنده د پاره یو سبق دی او تعلیم دی چې 11 میاشتې به ګورې بیا ته د حرامو نه ځان پرهیز کې. حرامو ته به نه نږدې کېږي، پردي مال ته به نه نږدې کېږي. او شیطان دا 11 میاشتې په دې د الله په دې بنده باندې خواري وکي د ګناهونو نه ډکي. او بیا په دې یو میاشت کې الله رب العزت د خپل بنده داسې د ګناه نه صفا کې او محفوظ کې احادیث مبارک ته چې دې داسې صفا شي چې څوک د الله پابندي وکړي او د روزو پابندي وکړي او د عباداتو پابندي وکړي. لکه انډه چې صفا د انډه سپینه او کم د الله مخلوق چې د خپل مور نه مولود وشي صفا را پیدا شي داسې د ګناه نه صفا کړي. بیا به انشاءالله آینده چې زه تاسو ته دا ویم چې د دې روزې د الله او د بنده په منځ کې څه تعلق دی. خو یو اهم خبره درته کوم. ګورئ مونږ او تاسو په دې روزه کې لږ ټایم په خیر دی، یو 3-4 منټه بلن زیات عالم خفه کېږئ به نه معذرت کے ساتھ. مونږ او تاسو په دې روزه کې د خوراک او د څښاک نه پرهیز کوو، خو د یو څو خبرو نه پرهیز نه کوو. د جګړو نه بالکل پرهیز نه کوو. شور شرابه څه خبرې هلکه روزه مې ده. او زموږ د مسلمانانو په دې روزه کې جګړې ډېرې زیاتې شي، او بیا خصوصا په دې مازدیګري کې ډېرې زیاتې شي. ګورئ چې کوم وخت کې زموږ او تاسو د ګناهونو د معاف کېدو ټیم او الله په بنده خوشحالېږي او فخري کوي، او بیا الله رب العزت خپل بندگان د جهنم نه ازادۍ او د خوشحالۍ مقام د الله رب العزت خوشحالېږي، د هغه فرشتې خوشحالېږي، او د دې بنده اختر وي پر جماعت په ټیم باندې. او دغه ټیم کې مونږ ګناهونه سٹارټ کو. دا روزه مطلب دا دی چې ګوره ته به هر څه کې په ځان کې د صبر ماده پیدا کړې، د شور شرابه نه به ځان بېغمه کړې، د جګړو نه به ځان بېغمه کړې. او دغه الفاظ ذکر دي
چې کم سړی تا سره شور شراپه کوي جګړه کوي جنگ کوي تب ورته سوی دال پاس ذکر تب ورته چې یاره زما روژه ده ما سره مه کوه ما روژه ده ما سره مه کوه مونږ یو بل په یو بل باندې ورغوپه شو او مونږ تاسو کې خو بیا د پښتنو د پښتون روایات موجود دي که نه بیا به راته انشاءالله چرته د دې پښتون قوم او بیا د دې کې پکې د دې خاورې دې ته خراسان وایي بیا شپاړسمه سپاره کې بیان واسألونک عن ذی القرنین سلطان سکندر سے ورته وایي د هغه په ده باندې په دې خراسان په دغه باندې چې کم کردار و بیا د دیو سره هغې سره بیا جګړه نه وه جګړه نه کېدا و دا جنګل بوس خلک دی ګورې ځان به تې ساتې پل پیر صاحب به ته وې نو ګورې ځان به د جګړو نه د شور شراپې نه ځان کې به د صبر ماده پیدا کوو چې الله رانه خفه نه شي